بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو تاسو ته په انګلیش او پښتو لرننګ چینل کې په هرا له اوسلې مشو يم ملګرو په ننني کلاس کې موږ 700 ډی پارا مهمه لغتونه راوړې دي کلاس تر پای پورې وګورئ نو ان شاء الله دا ټول لغتونه به تاسو په اسانه طریقي سره زده کړئ راځي چې خپل ننني کلاس شروع کوو پہلا نټه کې موږ سره سره پیرلس پیرلس څه ته وی نه وری دن کې یعنی هغه کس چې نه یریږي هغه ته موږ په انګلیش کې وی پیرلس یعنی چې پزړکی ایره نه وي anxious اندهمن علا کومږي دا کس ډیر اندهمن دي د یو سیس په بارکه چې یو کس اندهمنی هغه ته موږ په انګلیش کې ویل شو anxious imaginative هی ali imaginative تاسو ډیر خل د سې لیدلې چې هغه په سوچ کې په خیال کې ځان لایو دنیا جوړ کړی هغه ته موږ ویل imaginative یعنی په خپل خیال کې دا سيزونه روسي چې زبادہ د کومودا د بکوم نو دا ته موږ په انګلیش کې ویل شو imaginative ناتی وړاندکار کمکاس ډیر ورانه کي اکثر منګه معشومان ته ویل ک ورانکار یا یعنی چې کمکاس ډیر ورانه کي ورانکارونه کو د ورانکارونه کي حقيته لپاره منګه په انګليش کې استعمالو ناتي یعنی خغه کس چې څوک ډیر زیات ورانه کي په انګليش کې دی ناتي کاين مهربان کاين منګه خغه کس وي کمکاس ډیر مهربان یعنی په خلکو باندې خپل ځل سيزي هغه ته منګه ویل شو کاين اټنټیو توجه ورکول واله اٹنٹیو دا مونخهغه کسته لپاره هم استعمالول شو یعنی یو سید لچو کسته وجود ورکی تاس کو کوس کسان لیدلی سوق مطلب کاروبار کی خپل کاروبار ته وجود ورکه ندی ته منغاټنټیو لشو کم کاسیوس مطلب پکلاس کیتا سرناسی اوغه ٹیچر سوی او, سو او خغه په غور سره اور ندی کسته منغا ویل شو په انګلیش کې اٹنٹیو لوونگ مینا کون کی یعنی کم کاسی مینا کوي خلکو سره انسانیت سره خغه ته منغا ویل شو لوونگ کیرفل مختع یعنی کم کا چډیر احتیاط کی خغله پار منګوي منګی دا ډیر کیرفل ہارڈ ورکنگ خواریکا کم کا چډیر زیات mehnat کی تاسو سره وس مطلب مثال خبره په بهر ملک یو کاسته او خغډیره مزدوری کی خواری کی نو دې ته منګویل شو ہارڈ ورکنگ ایم پیشنٹ بے صبرہ ایم پیشنٹ دا منخه کاستوي کم کاڅ کې صبر نای منګی لکه دې کاڅ کې صبر نشته نو دغه ته منګویل شو ایم پیشنٹ creative creative se to takhleqi yani kam kas takhleqi sis ta bas manga wel shu creative faithful wafadar mung ida kas dirjiyat wafadar de yani cha se do kana kai خپل دوستي کوي او دغه لپاره چې موږ په انګلیش کې کمټه کې استعمالو هغه دی faithful persistent persistent se to udridun ki yani ukas se خپل خبره باني ودرېږي و یو کس و چې الکه زبره کار کومه او هغه په خپل خبره باندې ودریږي دیت موږ سویلجو پرسیستنت سنسيبل په ساده الهګه مونږ د اکاس ډیر زیات سنسيبل دي یعنی کم کاڅ کې ډیر عقلی او خياري هغه د پاره موږ په پا انګلش کې ټکي استعمالو سنسيبل ریشنل د عقل خاون یعنی دا چې کومه ریشنل ام خو کاستوي کم کې چې ډیر زیات عقلی مونږ الهګه دل الله ډیر عقل ورکړه دا ډیر د عقل هاوند دي ندغه رنگی کاستمنګ سویل شو ریشنل یعنی دیره پرمنګ ریشنل استعمالو لشو سلف کانفیډنت فزان باورې یعنی کمکاس فزان بن یقین ساتي په خپل ځان باندې بروسي اوس کو تاسو یو کس سیکه او خغه په خپل ځان باندې بروسه ساتي یعنی خغه وی چې مطلب زدا کار کولې شم کوم سمرم سخکاري او خغه وی چې زدا کولې شم په ځان باندې یقین ساتي د دې تمنګ ویل شو سلف confidant یعنی تاسو خوم ځان د غرنګي جوړ کې ځان سل کانفيډنت جوړ کای بل تک هم سراسره جیلس جیلس ته وی حسد کومونکې یعنی کو تاسو مطلب چرته ډېر پیسي و ګټي او یا تاسو مطلب ځان ډېر مخ کې بوزي ترقي وکي پرمختګ وکي په ژوند کې او تاسو سره کم یو بل کسي هغه تاسو سره حسد کوي هغه وی چې لکه داسولې دمر مخ کې لاړی نو دا کم کڅی حسد کوي بغض کې نه ساتي نو دغه کس څه ویل شي مونږه جیلس یعنی حسد کوونکې کیرلس کیرلس توي لا پروا یعنی چې له څه پروا مورس نه کو یو کاری هغه ته پدمن نشي دا کارز مونږ دیو کنه دې بس بالکل پروا نه ساتي کیرلیسی پیشنټ صبر والا موم ګیلہ کدا کس ډیر صبرواله دی انکو سو کورته غلطه خبره مو کی او سو ورته ونوي نو دای مطلب دا نه لچ را کس یریږي یعنی دکې صبر دغه رنگی کس څنګه ویل شو پیشنټ پلیسد د سړی سینی خاون پلیسد دمن خا کس توي کم چی د سړی سینی خاون دی یعنی کو حقیقت مه ته سمره کار هم پروتي هغه ته مطلب ټنشن نه علی نو هغه د سړی سینی خاون دی د تمن په انګلیش کې ویل شو پلیسد بل تک چې موږ څنګه سم رااسل ایموشنل ایموشنل څه ته جذباتي دا یعنی کو ته مطلب ګوري ایموشنل زیاتره موږ دیره په ریسې مالو وسکو مثال خبره ته په یوسي زبانه خپاشي یا مطلب ستا یو روري تانه بارملتزي او ته خغه سره خپاشي مطلب سترګو کې اوخ کې راشي ندی ته مطلب ایموشنل وي یا مطلب بل یو چې کار وشه چې خغه سره ستا زړه خپاشي ندی ته موږ په انګلیش کې ویل شو ایموشنل روډ بد اخلاق بدخلاق مطلب رود دمنخه کس و چا کی اخلاق نه بالکل مطلب د خبرو چل نه ورتي نمنګ یلکه دا کس ډیر زیات رود دي دس انیست بیمانه په کم کس کی چې بالکل ایمان نه دروغ موي تاسو ډیر خلې سلیدلې چې بالکل دروغ موي خبر اورته و کې قسمونه خوري دي دا سي قسمه کس ته مونږ سویل شو دس انیست بد ټمپر بدمزاج bad temper چې کومره دامن خغه کسوي کم کس جی پو وړو وړو خبرم غوسه ورزي بد مزاجه دیتم په انګلیسي کې څه ویل شو بد ټیمپر stubborn ځدی خاص stubborn منکم کسوي stubborn منخه کسوي کم کس ځد گئی هغه هیڅ فز بالکل بزده کار کوم او کو غلطه مینه به وې چې نه دا غلط من کوم خو بده بزوس ما یو ځل ویلی دا بز کوم نه د غرنګ کس من سویل شو stubborn sensitive حساس سنسټیو کا څمنڅه ته سنسټیو منغه خاغه کاسته ویګنه کم کا سي ډير زياد حساس يعني کله شانت خو گم شينوغه وي وو فمر شو مغر شو نو دغه رنگي کاسته منڅه ویل شو سنسټیو انټليجنټ زهين انټليجنټ دا منغه کاسته ویل شو کم کا سي ډير زياد زهيني تاسو بډير لیدلی وس مطلب مې به تاسو کې منټليجنټي انټليجنټ منغه کاسوي تاسو ته وس ما را سبق خو ود کنه او تاسو ته بالکل یاد خوم شو دغه رنگی کاستم څویل شو انټيليجنت ډیر apparatus intellectual استعمال ول شو ډیر ټکی دي په دې من انشاء الله ز تا خپل جوړول لسم او تاسو دا ټکی زده کی دي ټکو سره بسکیږي ټکو سره تاسو کې بل ریمبرو کیږي کله هم چې تاسو به وکاس انګلیش وي یا تاسو اوسیس پڑھا وخای نو کولی تاسو کې بل ري سترنګ ان انشاء الله تاسو بسو مسله نه ني نایس نایس ستوي هستا یاخو من غویا لکه د کس دا کار ډیر خو یا د کس ډیر خده نو من غویا ډیر نایس کس ته نایس ته ویستا انرژېټک تکړه یا قوي انرژېټک دا من خغه کس توي کم کا چې ډیر زیات تکړی یعنې کو تو ورته وای چې مطلب و وس کتاب لور کی کتاب امر لور کی غمو ګوري به چې مطلب د کورم کم کارونه ټول و کی خو مطلب هغه سلی کی جنډیر مضبوط کاسي یا تاثیر به هر ملک او د سیکاسي چې خغه مطلب کارم ډیر کی خو بیم dann which is a stale meal sadagha custom sewel sho energetic and unpleasant bemazi and unpleasant da man kha khasta wel sho kam kasti bilkul mazapaki nai basar team kina se pandibani bara bajaukri khalkam ursani kina la kam gi da der bekhwand sadairi da ghrangi khasta mang sewel sho and unpleasant bemazi mortawel shi ta as mang po phto ki we kanal ka da der bekhwand sadairi da ghrangi khasta mang wi unpleasant ta kiti کلتو تاکي ټي مونخه کاستوي څوک چډير زیاتې خبري کوي تاسو ب کسان ليدلي څوک ډير زیاتې خبري کوي حقيته مونږ په انګليشي کوي ټاكي ټي یعنی کلتو لېولي لېولي ستوي ژوند دي يعني کم ژوند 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 دي شي ست موږ سبا ل شو لېولي يعني که تاسو نسو ته پوسو کې ژوند دي ستوي تاسو ورته لېولي ملګرو زه بيمار خومې ما تاسو تمامخ کې خوم ویلو او بیا خوم من کوشش کوم چې تاسو د پاره کلاسونه راوړو ملګرو دیو کیبل ریسرب تاسو سکیږي کو تاسو کمز کې هم ریډینګ کوي کتاب پړا وخی لولې نو ان شاء الله چې تاسو صرف کې کم سخت کې راضی خغې معنی به تاسو لري کو کله تاسو دې ټکی معنی درځي ته پټو سینټنس باندې پویم نه یو ټکی معنی درم شي تاسو پټول کې شه دې سیس دا مطلب دی نو دا څنګه ان شاء الله پر اروان وختیم زم ما دغه سوچ سده دغه طریقې مې ان شاء الله چې زبتا وستا هغه سینټنس راوړم sentences bam dar traawlama kem khabar chi meng pa poxto ki kaw no chi da ta so pe inglisi ki hum ko le shi no inshallah pe inglisi ki bataasta raarwan waqi sam masala nai da gharang o capability da o capability shi ta so sumra strong ki gi no ta so pe inglish hum da gharang strong ki gi angrezan we chi cha capability zak la kha ga انګلیش زده کو ملګرو چې بیمارې مډې خبرې مې نشم وکولې خو بار خال ز امید کوم کو, کو تاسو چرته کلاس کتلې تاسو ور دین ډېر هرڅه تکړي ملګرو نن نه کلاس موږ پات اورسېدو اوس مال اجازه ترکه ان شاء الله تاسو روپې بل نوې کلاس کې کی ملاقات کیږي تخپل کی. ځان ډېر ډېر خیال ساتي ما په خپل دواګانو کې یاد ساتي چرته چې هم وسې وشاله وسې اباد وسې بريالي جوندي او ګلندي وسې دا لا پامه